سلامو وقت شما بخیر. شما بیننده زیر بنا از آریانا نیوز هستین و من سمیرا شجاع هستم شماره از فروشندگان میوه تازه از کمبود صادرات میوه های افغانستان به بیرون از کشور ابراز نگرانی کنند. آنها می گویند با فرارسیدن فصل میوه های تازه مثل سالهای گذشته میوه های افغانستان که کیفیت خوبی برخوردار است در خریطه های پلاستیکی در کنار جاده ها فروخته شود. با انځه برای بحث بیشتر لطفع حق نور په سلامي استاد دانشګو با ما هستن استاد سلام بر شما واخیل هم خوش آمدید ډیر ازيات تمنا سميره جان تاسو اول خو ده هرڅه مخه تاسو ته او استاد تلویزیون محترم لیدونکه تاسو خپل سلامونه او احترامات وراندې کوم سلامت باشین خيل خوش آمدید استاد به نظر شما وضعیت صادرات میوه تازه در کل پروسس شمسال چونه است مننه کوم سميره جان مخکې لدی چی د تازه میوه صادرات او په اقلاماسوکو خو داوی چې د افغانانستان صادراتو ټوکو ته یو عمومي نظر ولرو د افغانانستان اومده صادرات اومده ټوکی تازه میوه وچا میوه قالینه پوستکي او داس نور اقلام او گیهې ټوکی تشکیلوي چې دې کې اومده برخه د تازه میووده او یعنې د هر سلنه چې مونږ ویلې شو په اقتصاد کې او د صادراتو په برخه کې د تازه میووده او د تازه میوه بازار د کیفیت له لحاظه ز موږ د تولیدات چون په طبي ډول باندې خپل واده کوي او په خيغي نو نظر خارجي تولیدات ته خپل ځانګړتیا وی لري ځکه چې خارجي تولیدات اکثرا هوادو نه د کیمیاوي مواد په واسطه د تولیدات او د میوي پخوي اې دې په سنکه ای مونږه به وی یو ځانګړتیا وی دا چې د هوا او د د د د محيط خوالي په خاطر زمنګ تولیدات یو خاص ځانګړتیا وی لري مو بهش تر صادرات کې چې شما اشاره کردین مو به شرخلام مختلفه است درې قسمت چېقدر کارونه مثال صورت گرفته باشه چې مو بهش تر صادراته در کوم کشورونه دارین تسوګری زمونږه صادرات ډیره برخه زمونږه وندي هو دونت کې پاکستان وهنتا ولې د په څنګ کې دغه د دی هوایي دالیس لارخ فرنستل faqat ki ya khob musbat gamu do hukumat la kho da zamine barabara kra chiz mung to ki da taza mew sadarat europai aw jahani bazarun ta wa khas to garupata aw amrikata wushi walli da awi dahles ham yow faqat ki de ught mahal ا پلان او یا د هلارې پتوګ نو شو کتل زکه چې د توکو قیمتونه متلوړوي ولی بیا هم نظر تیر کلونو ته ازمږ 1.5% صادرات په تازه مې وو کې پرمختګ کړه یا افزايش پیدا کړه درقسمت صادرات شعبې تازه عمل کارده حکومت چګونه هست دیدم چې فروښندګان مې تازه نوروزی هستند ګوري ناخواله او سټونځي ننګونې ډېری دي کټ تاسو وګورئ فعلی حالات چې حکومت نو د 10 د 13 ننګونښته چې واقعیا د تجارت په برخه کې بیا په خاصه توګه د میوې او ساتراتو په برخه کې هغه لازمه توجه او امکانات ندي مساید کړی ولی بیا هم تاسو وګورئ د خپل او دلس خلاصول د اقینه بندر سره د کار پی روان دی چې د دریل ګاډي په واسطه زمنګ تولیدات اسې امنیتلار شي د پښت کی حکومت اغشمنتي او تاهوت کوي ولې کچیر مونږ ستونزو تزو نستونز بن نه تنها چې زمونږ تولیدات د تازه مي وي په ناپذیر دي زر خرابي کې سړی خونی نشته ده اې دیو د پاره اې دیو د پاره دغه د دي د متوسطه برخه کی یعنی تنها مونږ دی حکومت اغه رهبری مشرطه نشو ملامتوله حکومت دغه تیټه پایکه چکم یو دغه د صادراتو په برخه کې مسؤلین دي لکه وزارت تجارت ادارې انکشاف صدرات ا د اتیشي تجارتی شمنګلرو په خارجي و دونو کې او داخپله د دبليو ټي او ټي او یا ورټریډ اورګنایزیشن کې شمن وضعیت او شمن د نمایندګان چې نازي دغه ستونزي او د صادرات په هغې کول شي او ماسر ګامونه واخلي متاسفانه همغږي په ټیټه برخه کې نشته دولت پالیسی او ا ا ا ا اراده د کار لپاره لري ول د دولت مشتابه چې رهبری کچې منګ اغه لمرې تراس یادونه وږي نشکوله ټول ترسږيو کی لازمه داده چی... در شروع سال قبل از فرار رسیدن فصل ممي تازه گفتم یود ک ما در قسمت ممي تازه ام سال افزایش خواهد داشت تخن قبل از اون چه برنامه‌ریزی ها باید از طرف وزارت تجارت و ادارای مربوطه دیگر باید د ډېر ډېر خنغوتې ته اشاره وکړ غوري د تولیدات په خپل د د زراعت تولیدات دا یو یو د د د د د marked تولید څخه او تر ختمه او د ساتل ساتلو او بل اخر بازارون ته په موقع سره ورانې کولو چې دا یو پورا proper pre plan ته ضرورت لري مخکې د نه چې مونږه تازه مې و کې یعنی د صادراتو په اړخ کې کار کوو اول باید کیفیت ته توجه شي کیفیت په زراعت کې هغه وحقیقي چې مونږه میکانیزه مسلکی باغونه او اسلاشي تخمونو څخه کار وکړو د تولیدات مونږه اسلاشي او د معیارونو سره برابر وي چې دا په خپل حقیقت کې افضایش باندې سروري دوم برخه کې چې کله د تولیدات مونږ ورته اغه کس سړی خونی به توجود لري چې دا د تولیدات کله اغه کیس د سړی خونه کې مونږ دا وسو ساتلای درېم برخه کې دغه گاونډي هودون از مونږ د تولیدات متاسفانه به با ان ملي بازارونو ته وسو مستقیم ډول نه نه پډیره پا پیمانه نه زی زکه چې دغه صورت بندي د تولیدات صورت بندي بست بندي په پاکټونو کې دایو یا پروسه ته ضرورت لري چې په افغانستان کې دغه فابریکو شتون نشته یعنی چې کچیر مونږ ورچ مونږ تولید په بینmeli بازار کې رقابت او کې دا باید په خپل شکل باندې بستابندشي غا غدي نړیوال ستانډرد سره برابر به بینmeli بازارونه ته ویلوږي اې دې په څنګه کې تاسو په یګی چیز مونږ یو د 16 تون زیدي چې اوس مونږ پر لاس کی دي چې د هواد په ساته مونږ د هواد په کچه د حلوي شو یو ته د 16 تون زیدي چې د هواد ساته په پورته د منطقوي همکاري ته ضرورت لري د هواد په ساته مونږ سړي خونې یاد کړی د د صورتمند شرکتونو نه موجودات یاد کړه ادم همغږي یا د همغږي نشټون په سکتوري وزارتخانو کې د ولې د پلوه ساته ګورو د مونږ یو ایواد یو چې زمونږه بهر تلار نه لرو زمونږه منطقوي متحدین یا ریجنل الایانس من کولای شو چې مختلف الاره ځکه د هوایي لارې زمنګ د لپاره یو اقتصادي لار نشي تمامه دلته د یوو محل لپاره نو باید موږ غا ريجنل کم کورپوريشن یا همکاریانې چې په منځکه کې لرو د چابهار بندر نه استفاده وکړو مثلا <متحدث> د رېډ بتلې د لارې نه د آسیایي میانه بازارونو ته نور بازارونو ته لار پیدا کو ترڅو زمنګ متحدین چې <متحدث> کوم یو بهر ته لار دا غو طریقه دا غو دمکانات او امغهږي په روښه انتقالات از طریق دالیس هوایي چقړ ته اله نتیجه بخش بوډه بجای اینکه ما روی دهلیس های هوایی کار بکنیم چرا بیشتر شما هم اشاره کردین که روی راه های زمینی راههایی که به بحر ما را پیدا کنیم کار نمیشه فکر نمیکنید که دهلیس های هوایی فقط میتونه بر کوتا مدت باشه که مشکل بازرگان گوری گوره جان ما مخکم اشاره ما هو لشه د خپل د الیس او, او لاره خلاص پلان ستل د یو ابتکارو د حکومت زکه فعلی شرایطو کې زمونږه منطقوي او د گاونډي وادون سره چلن سمنه ده او مشکلات لري نه تنه اقتصادي بلکې د امنيتي او د اسنور ستونزه لري نو هغه هر لحظه په حکومت او په دولت باندې فشارونه راوړي ترڅو زمونږه د اقتصادي ل نظر متضرره شو زمونږه اقتصادي پورتیا کمزوري شي مرته اشاره درلودل چې موږ من بیت منطقوي هم کاران ته ولاړ شو او دغه په څنګ کې باید په داخلي هیوات خپل د د نه د کور کې بديل په نظر کې ولرو کچيري بستبندي امکانات سره مونږه توليدي شرکتونه دوه مرحله ته د تولیدات پنان شي باید مونږه د مثلا صنايتي برخه ته وېسو جوسونه ته جوړ شي لکه د انار او جوس د میوه جوس د مړې جوس د کېلې جوس او داس نور پروډکټونه یعنی د خپل زراعتي تولید صنايتي برخه ته مونږ مخ وېسو اې دې په څنګ کې مارته ولې چې منګه د خپل منطقوي همکارانو سره کوله همکاري واخلو او دا یو اوکټماله پالیسې ته ضرورت لري ولی دولت تزم ما په نظر حکومت موجوده چې نور ناخوالي ډيري دي د دی یو ملي پالیسې د ستراټو د ودل لپاره ملي پالیسي باندې باید کار وشي چې تر اوسه متاسفانه په پراګنده شکل منشته چې د هواد په دننه د خلکو د دغه د کمپاین د ملي تولید په توګه یان د افغان فرست یو ورتوي یا اولیت دی د موږ خپل د زراعتي توکو ته یا افغاني توکو ته ورکو اې دې په سنګه داخلي مؤسسات یا دولت اداراتو کې دغه څخه استفاده وشي او په دغه شکل منکول شو چې کچيري سړخونو کې ونشتات کدا نو پروسس مرحله ته ویش زراعت نه صنايتي تا وودي او بل اخر دغه یو میکانيزم دي اقتصاد او زراعت مسته شي اوسه شما قبلا اشاره کرديم که ما د قن امسال چهقدر وزارت زراعت تلاش به این کرده که تخمه اصلاح شده را امکانات بسیار خوبه در اختیار کشاورزان قرار بده او چقدر ما د قن وزارت زراعت ترها به این دوره که وز وزارت وزارت بسوي میکانیزه شونده و ما در قسمت کیفیت میتوازه چه قدم سال تغییرات خوب میتونیم ببینیم وزارت وزارت په حق له خود مشخص د تاسو نشم کوله دا غیغن د ادرس نه تا سره غو ولی اراده د حکومت درهبری په سطح کې د د د اصلاحي باغونو او تخمونو د دې باغونو د باغونو چې وکښې کولای ورته په پوغوت محل کې یو خنتیجه کیفیت کې ولري او د منطقوي او بین ملي بازارونو کې مونږ رقابت کولای شو د غقر پالیسی بنکار شو او عملا فکر کوم چې د د د د د زراعتي فارمونونو باندې باغونو باندې محصولات افغانستان او کیفیت دارک ما توان رقابت داشته و شي دقیقاً دقیقاً ما سو عوامل ته تاسو اشاره درلودله یو د مېل چې د محیط ا غبرابری د طبي برابری شالله د هوا ته پر پرزوینای کړي د دې په ਸੰکه د تخمونو اصلاح اصلاح کول دي چې وزارت وزارت لخوا کیږي دې په ਸੰکه امنګ د کم نیوي تو کچې د د د د د اوس مثلا مختلفه کده مانه ده ک انګور دی ک انار دی مون هر یو کې لسنو و دولسنو په مختلفو ذایقو کیفیتونو منده دا تولیدات لرو بل خواله مادي کې مخکې تاسو اشاره دلوله چې زما تولیدات په طبيعي ډول رښت کئ نه دا چې د کی مې مواد په هغه باندې مهم اشیز ما په نظر چې چیرې مونږ غواړو چې یو صادراتو کې په ځنګړې توګه د میوه په انکشاف کې کار وکړو د هغه اوږدمهاله قرضو جوړول دي اغه کسان چې په دغه ساحه کې پنګاوونه کوي د دوی ته باید حکومت سبسایډي ورکړي بانکونه په پا دغه یو پالیسي لمخه د درې سکتور تزرعت sektor ته به د میوه تازه قرضې ورکړي او هغه اوږدمهاله قرضې وي خارجي پنګاوال د برخه ته تشویق شي خارجي پنګوال منګه هیڅ په افغانستان کې نه لرو او قدیم د ګوتو پښمار دي یی دی په څنګ کې دولت هغه قوانين او مقررات چې دی, دی په برخه کې دي دی. دیو ته سهل کړی نو دا په صورت د ټول داک ټول منګه سره انسجام کوو نظم مطمئنیم چې منګه صادرات به انکشاف کېږي درېجا وظیفه ادارې انکشاف صادرات میوي تازه څه هست تهغه واینه چق ته تاسو څنګه کې واقع فعال واشه امثال قزاوت بهپرید وزارت تجارت او تاس تولدون کوته ولې وزارت تجارت مرتمکه اشاره دلولل چې سازمان بین المللي د تجارت ڈبلیو ٹی او کې موږ په تیر کالونو کې ډیر خېصې له هاتو دلولل وسنو پم چسوګي مدریت کئ او دا تشې تجارتی ادارې انکشاف صادرات او دا نو ټول ده, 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 دی ده دیو کړنې یعنی کچيري قابل د لمس ندي مونته خو نه کوي د سرمایه‌گذاران ته سمرغه سمر ديو برنامه او سمر سہولتونه څوک په دغه ساحه کې پانګه کوي دي او ته برابر کړې دي واقعا دا سوال لاندې دی او باید دې باندې کار وشي او پختنه ترې وشي وزارت تجارت در قسمت صادرات میوې تازه کاره ایمثال داشته بعد قند چقند فعالیت کړی بیا هم دا د د د وزارت تجارت را شما وسات چه طرحای باید وجود میداشت تا میوې تازه امسال یعنی بشتر به بیناس کشور صادر میشود یعنی مو نتي خوبه میداشتیم ا ک مشخص تو ګویم چې د سکتوري وزارتونه همغږي چې د کار د زراعت وزارت څخه اقتصاد وزارت تجارت وزارت مالیه وزارت چې دیو یو سکتوري همغږي باید د زراعت او د صادراتو توسید لپاره ولري نومړې دوهم حکومت دیو دپارا سبسایډي قرضی او د امکانات برابر کی ترسو د کم پانګوال چې په دغه ساحه کې غوړي صادراتو کې او د ابتداء څخه زراعتي برخو کې زنګلون باغداري او د نور ته وډور کی دوا اې دې پسنګ کې ما ویلې چې د بستباندې او د shortage بڼې د خپل تولیداتو چې د بین ملي بازارونو با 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 دا با سره منګ رقابت کولای وشو په ساندت د فابریکو شتون چدک شاید وی خو ډیر نه دی د سړی خونښتون زکه ازمنګ تولیدات د یو فصل نه بل فصله پرده خرابيږي او مخه تاسو اشاره درلودل چې به د قانونو دي زین کې ساتل کی کچيري اوې د لیستمو ګروپ میدان هوي چې اوس کار پی روان دي سړی خونور ته جوړی شي نو د سړی خونښتون اې دې پسنګ کې بل مهمه خبره کچيري من ګورو د زرات د ود د لپاره کار کو د صادرات چون زمنګ دغه منطقوي همکاري ډیره کم ده زمنګ ریجنل الایانس یا متحدین دي منطقوي اوس دې زیات موږ د توګنره کوي په دې ساحه کې منګ باید د زراعتي تولیدات سناتي تولیدات ته واړوو نو دا ټول میکانیزم میکانیزم د اقتصاد هغه زنجیري هغه تشکیلاوي او دا باید دي کې چې زمنګ هیات د صادراتو په برخه کې او د زراعتي تولیداتو په برخه کې په خپل ځان بساینه ته یا خود کفايت اورې سیږي خل خوب اوسه ما دیده میشه که امسال باز هم تازه خیلی با قیمت های کم در کنار جاده ها به فروش میرسه تا شما هم قبلا اشاره کردین چرا بیشتر ما نمیتوانیم که در فابریک های تولیدی خود ما بیشتر این میوه‌جات به جوز تبدیل کنیم یا بتوانیم که بیشتر در, در این بخش کار بکنیم ما در حال حاضر میبینیم که های خارج از کشور هست. وړه د کښ فارمه ا تاسو غورید د دې دغه نوکته اشاره درلودله د دې د صادراتو په برخه کې چې کچیر موږ د شافت صادرات غوړو اول خو د تازه میوه اقلام یا توکي به خپل افغانستان کې زنده مشتریانو لري منګه د اوس د چین پاکستان هنه منګه تا د تازه مي ورازي زکه چې هغه کیمیاوي پخېږي او د موږ زراعتي ز... کم څوک خلک چې په زراعت سکتور کې مشغوله دي دا ورته لوړ تماميږي نو نشي کولی چې په عينی قیمتو باندې داخلي بازارونه کې خرڅ کړي نو مارټ تمخ کولی چې ملي پالیسی د صادراتو او د زراعت او اقتصاد ودل لپاره بیت طرح شي د پالیسی لکه وي چې موږ داسې بنیاد و چې افغان فرست یعنی موږ د هرڅخه مخک افغاني مر... ارتخه اولیت افغاني توکو تورکو اې دې پسنګ کی ډیر اړینه ده چې موږ خارجي پنګوال دې برخه کې ووړو خارجي پنګوال خصوصا صنعتي برخه کې چې بستبنده دي د تولیداتو اې دې بان... تولیداتو د صنعت برخه کې دېڅخه استفادې لپاره چون موږ هیواټ ورس ته له بحران د ول اس کال کیږي چې موږ مبارزه کوو په مختلف برخو کې ننګاونې ډېری دي حکومت دی، ډېر زیات مصرفه ده نو یو شاید چې د ریفورم په توګه زموږ مطمئنې چې رهبری دي تجمانتي د حکومت رهبری جمنتي لري دا سي یو یو برنامه جوړ شي چې د سرمایه‌ګزاري د خارجی سرمایه‌ګزاري د جسټ لپاره هر مملکت چې په مملکت کې وجود لري په هر برخه کې چې قوانين له هازه وی کړي ذمہ کې له هازه وی کړي مالیم قناه تو یا امنیتي له هازه وی هر موضی د ټوله توګه ورته حکومت دغه سنتي برابرې کې زموږ مطمئنې چې داخلي او پا خارجي پنګوال بدل ته تیار خلک څه محصولات افغانستان به بیرن از کشور چې قطر بازار یابي صورت گرفته و در حال حاضر محصولات ما در کشورای کې در حال حاضر ميره چقدر علاقه مند خود داره دا هم بیاګرزی د زمونږه ات تجارتي اته شوته چې په مختلفو ودوونکو زمنګ د هواټ نه تجارتي برخه نمایندګي کوي اغه زمنګ د دا داخلي تولیدات لپاره دا بازارونو سره پیدا کوي دا د اغه پالیسي پوری مربوط ده او د غزمنګ م... تولیدات چې په کم ای ودوونکو په م... نظر شما استادونو پالیسی های درین بخش درن پالیسی مضمون چې جوړیږي یومي پالیسی وي او پالیسی به دولت سره شریک شي د ملت سره شریک شي او د عام خلکو د نظر دوپاره سره هغه شی د هغه نظریات واخلل شي او د ورکشاپونو کانفرنسونو وشي متاسفانه زمنګ نمایندګان په WTO کې او اتشي تجارتی موږ د سکم او په صورت د مجموي کوي وزارت تجارت نه د سکم هغه موږ تر سره نه دی لدی ښاغمه م وقبلن شورا کړین کما عضویت سازمان دبلیو ټیو را دریم دغه عضویت عضویت ما دنې سازمان دغه چقدر میتونه کې روی انکشاف صادرات تاثیر گزار باشه درین چن سال چه نتیجه ما تاسو نه کې بداسې ا دغه خپل تن تم متوجه شوي ګوري دبلیو ټیو په غوړې ثوب پخپلا یو یو, یو اوګت مېارونو سره افغانستان مخکلاړو متاسفانه دغه سو کالو کې چې مونږ ګورو د WTO کې کوم استاد چې د افغانستان په نمایندګی الته دی دیو دغه کوم اغه پرنسپونه چې د د سارک یا ریجنل ا ایکنومکس زون د پر جوړشي وی دي یا د بیلملي تجارت د پر جوړشي وی دي افغانستان په کېبر لاس نه داس منګ زرتیاو زمنګ د د د د د سمارت اغه د پالیسي او د تنظیم پر بنسټ کیږي چاغي منګ منګورو چې په کوم ساحه کې منګټي دي په کومه سکوله بیلملي بازارونه تقبل تولیدات راسو وس منګ خو اوپن ډور پالیسی دا صحی د اقتصاد آزاد ظاهر پالیسی موږ مخکې زه ولید ټول دنیا تولیدات موږ هیوا ترزی ولې اوسفر موږ ونوش کولای چې ټول بازارونو ته تولیدات ترزی کې ما به سازمانҳо بري مزويت بگیریم با چه برنامه های باید پریم وخت ما از مزويت مدرن سازمان ها استفاده خوب نکریم دقیقاً مزويت مدرن سازمان ها با چه معنا میتونه باشه دغه پختنه دا چې باید خپل مسولین د وزارت تجارت ښه زمون نظر خو ما اوس د دې د دې سازمان مزويت لازمه و زکه موږ د نړیوال تجارت کې کچیر غور داخل شو نو د سازمانونو دغه کم یو چی ریجنل ا ا ایکنومیک زونز دی لکه سارک شانګهای دا منطقوي اقتصادي منطقې همکاري مېسته کوي دا سمر د دغه برخه کې دغه قراردادونه تفاهم نامې خو موږ د گاونډي وادون سره موکړې د پاکستان سره موکړې د هین سره موکړې د ایران سره موکړې دې کې زمونږه حکومت مسولین سمره برلاچي دي په سمره کول چې دغه پالیسيونه دیو بل په پی تعقیب کی او دغه تقدم موقيف سره ارسه په لږه د برنامه تغیر نه کی بلکې داغه دمباله چې هغه په مختلفو شکلونو کې رهواد د د صادراتو د پرکارو کې متصفانه د یو یو روان تر سمون لري ترې خسمه صادراتو مې تازه به بیرون از کشور چه کارҳои دیګری به په صورت کې کارونه مخکېو بیا اشاره ورته بیا یادوري کوم چې بون سټی ز کارونه من درې موضوع کې خلاص کوم یو د د د د د لپاره چې منګه وښو کولای په ملي بازارون ته لار پیدا کو د افغانستان اقتصادي 55 ډیر ضعیفه دي لکه سराक برق دغه غشيان چې د خاريجي تجارت لپاره یا د خاريج پنګون لپاره امنيات د نور اغه نور غټ ستونزې پسن کی موانې جوړيږي د قوانینو اصلاح یا ملي پالیسی جوړول د حکومت قاتې ملاتړ مصنزه په د مثال په توګه تاسو و会ل شم زیني هوادونو کې د خپل د رییس جمهور په دفتر یا د سید رضا زمان په دفتر کې د فارينډ ډایریکټ انویسټمنټ ټریکشن د لپاره سانګي وجود لري ګوري چې کوم سرمایګزار په کوم برخې کې علاقه مندي لري او مشخص خپل د ریاست جمهوری هغه دفتر د دغه څونځي تعقیبوي او دغه پر حل لارې لټوي نو پتولکه موږ یو چا مشوقه یا یو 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 پالیسی د تشویق لپاره هم د داخلي هم د خارجي سرمایه‌ګزان د لپاره ترڅو زمنګ افغانستان کې مسایې زراعتي توکي نور صدې توکي نور برخو کې زمنګ پنګونه وشي او زمنګ د زراعتي توکي هم په زراعت په ابتدایي شکل او د میکانیزه شکل باندې پروسسه په افغانستان او بین ملي بازارونو ته لاشي په څو کلن سال گذشتو ما چر نه تاسو هم درین بخش خوب کار وکړای نه بودو ظرفیت فساد بشړ دلالش چ متونه باشه Uh, دلایل uh, uh, گوناگون شده میتانه مثلا ما گفتیم uh, فساد ب, uh, uh, نابرابری عدالت مثا امنیت ی عوامل عمومی است که رو, روی سرمایه گذاری در کشور تاثیر خوده داره ای همو مسئله شیطانی میگوین در پالیزو ما سرفم حکومت بالای ریفورم قوانین کار شروع کرده و امو امو تعهدی برای جلب و جذب سرمایه گذاری خارجی و توسعه صادرات و سرمایه گذاری داخل وجود داره اینا این پالیسی ها و استراتژی ها به شکل اجراییش این کارهای امو ادارات سکتوری وزارت اقتصاد وزارت ده. مالیه و وزارت باید تجارت که ما بیشتر سرمایه گذار خارجی را توجه جلب کنیم که به اینجا سرمایه گذاری کنه بخصوص در بخش سکتور زراعت گفتم که امو زمینه و امو, امو بستر برای سرمایه گذاری برای برایشان اموار شود او یکی اولین مشکل عمده که فراتر از یک اجماع ملی و اجماع منطقوی کار است امنیت است نامنی است. نامنی یک, یک چالش عمده که فرارای سرمایه‌گذاری نه تنها در افغانستان در سایر جهان وجود دارد دوم امی قوانین سرمایه و یا قوانین برای ثبت جواز و پروسس جواز و مالیات و بالاخره زمین و دسترسی به زمین و این امکانات برشان باید حکومت امی امکانات مساعد بسازد سیام گفتم که امکانات مالی ما قروز کوچک متوس... کوچک متوسط و بزرگ مثلا در سکتور زراعتی ما قرضه های یک ساله دو ساله را نمیتونیم که یک سرمایه‌گذار در سکتور زراعت پس و متولی سرپا شود نت... اواید اش بگیره و دوباره مقرضه خود تمیل بکنه پر زراعت ضرورت مدت نمیکنید چالش هایی که وجود داره شما هم اشاره کردین ما با وجودی که نمیتونیم سرمایه‌گذار خارجی را توجهش اینجا جلب بکنیم بلکه ما با فرار سرمایه هم دچار هستیم بدون شک جایی که مشکلات است اوجا فرصت هم وجود داره بازار افغانستان و بازارهای محلی افغانستان و تولیدات افغانستان از لحاظ کیفیت از لحاظ مواد خام از لحاظ نیروی کار یک فرصت برای سرمایه‌گذاران خارجی هست که یا علاقمندی پیدا بکنند و به تولیدات افغانی رجوع بکنند در ما گفتیم یک سلسله موضوعات چالش است که بعد درسی حکومت است و به درسی ادارات سکتوری است که حل بکنند مثلا شما گفتیم که عجالت ما صادرات انکشاف میتیم اتشاه های تجارتی تولیدات افغانی را باید در کشورهای که یا موظیفه دارن معرفی بکنن و امو کمپانی های کلان ببینن یا یا بین بزنس میچ میکینگ میگن که امو داخلی با سرمایه‌گذار خارجی را با هم یک هماهنگی و روبرو سازن در پالیزو امی سازمان بین ملی تجارت ما پستر اشاره داشتیم که یا به شکل فعال سهم بگیرند و ما آغاز تجارت خود را از منطقه بالاخره بازارهای بین ملی بکنیم دیگه هم میتونیم که ما پلان های کوتاه مدت میان مدت و دراز مدت داشته باشیم اصلا چرا حکومت این امکانات برای سرمایه گذار مهیا نمی سازد حکومت... چرا جدی توجه نمیکنه. حک... در اینجا دیدم که سرمایه گذار افغان میره در پاکستان در ایران و کشورهای دیگر سرمایه گذاری میکنه این موضوع دقیقاً چقدر نگران کننده است ببینید اگر بگیم که فعلا امی سرمایه افغان به ایران پاکستان میرن در شرایط فعلی اون نیست نرفتن و در دوره مهاجرت بودن که اونجا در هم هست اونجا امکانات بیشتر برایشان مهیاست بله امکانات هست ببینید ما گفتیم که چالش های بزرگ فرارای حکومت و دولت قرار داره دولت مثلا نامنی یک از چالش های بزرگ است مثلا فساد چالش دیگر بزرگ است عدالت و زیاد مسائل دیگه است که دولت ولی دولت موازی به سایر چالش های اقتصادی امنیتی و اجتماعی صحت و تعلیم تربیت توجه دارند ما فکر کنم که در سطح رهبری علاقه و اراده برای تطبیقی برنامه ها دارن یک سلسله کارهای هستند که ما من حیس و اعضای حکومت یا کسایی که در راس ادارات سکتوری است یا مسئولان عمل بکنن دیگه نمیتونن رحیت رهبری حکومت بیان که با کارهای وزارت تجارت و مالیه و وزارت اقتصاد و یا و اداره انکشاف صادرات و WTO و, و تشه تجارتی بکنند ما من حیثی افغان هر کدام ما حیثی مسئولیت پذیرید اگر اگر در وجدان خود بالا بریم ما میگیم که ما میگیم که ما من یک نفر با مسئولیت و یک حکومت میتونیم عمل بکنیم و بالاخره می چالش که در سطح حکومت از وزارت مملکت حل بکنیم ولی چالش بزرگی که اشاره داشتیم امنیت و مسائل که فرامنت قویس مثلا دسترسی به بحر دسترسی به با بازارهای بین المللی و ما به همکاری های منطقوی ضرورت با داریم استاد خیلی کوتاه شما رای حالا چگونه پیشنهاد میکنین و رهبران که در سطح رهبری هستند قانونو تلاششان چگونه باید باشه بعد از این یک با چند نقطه خلاصه میکنیم که یک پالیسی ملی برای صادر انکشاف صادرات ساخته شود کله متمهنا سم کوم شډه وا و یک یک اماهنګي بین ادارات سکتوري به وجود بیات د پولیسو ما یک یک سبسيری یا حمایت حکومتي برايي صادرات كاسي کې در سکتور صادرات کار مكنند عملا انجام دهن قروض برځای ایجاد جا جا شواد امو امکانات قرضدهی قروض امو امکانات مالی در پولیسو ما امو سرتخانه ها را یاد کردیم سرتخانه های ایجاد کردد و د پولیسو تولیدات کی از بخش زراعتي بس چیز میرن یک پروسه مرحلهی بستبندی و پروسه تولیدات سنات تبدیل کردن اون به یک تولید سناتی در افغانستان مساعد کردند ان شاء الله کی سرمایه‌گذاری د کشور را اشتغات کرد خل سپاس لطفل حق نور سلای استاد دانشگاه از شما در زیبانا تشریف و به های عزیز حال توجه کنید به نرخ شماره ارز خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل یک دلار آمریکایی 74 افغانی و 18 پول یک یورو 85 افغانی و 84 پول یک پوند انگلیسی 94 افغانی و 45 پول یک در همه مراد 20 افغانی و 2 پول هزار تومن ایرانی شش افغانی با سه پول هزار کلدار پاکستانی 586 افغانی با 8 پول و هزار کلدار هندی 1064 افغانی با شش عبقان. و این هم قیمت طلا یک گرم طلای کویتی 2400 افغانی یک گرم طلای سنگاپوری 2300 افغانی یک گرام طلای بهرینی 2500 افغانی یک گرام طلای ربی 240 افغانی یک گرام طلای رانی 1880 افغانی و یک گرام طلای روسی 8 و این هم قیمت مواد اولیه بیت ستر 53 افغانی یک پول برداشت خارجی 1240 افغانی یک پول برداشت خارجی 2530 افغانی یک لیتر ژل پترول 55 افغانی 2 کیلووات است سپاس از همراهیتان تا ایندم تا برنامه بعد خدا کرد.